سلامونه دوستانو وخت مو په خیر یو ځل بیا خلاص ما یوټیوب چینل ته تاسو موږ ستاسو د نوډ جی ایس د کلاس لومړنی درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو د نوډ جی ایس انټروډکشن کوو ګورئ لومړنۍ خبره خو زه دا تاسو ته وکړم هغه دوستان چې غواړي چې نوډ جی ایس زده کړي مخکې له دې نه باید دوی جاوا سکرپټ زده کړی واوسي سمه ده نو که چیرې تاسو زما د جاوا سکرپټ سیریز تر اوسه پورې نه وي کتلی نو هغه لومړی وګورئ او یا هم که چیرې ستاسو جاوا سکرپټ زده واوسي نو تاسو کولی شئ چې بیا نوډ جی ایس زده کړئ سمه ده نو ما غوښتل چې دغه لومړی خبره تاسو لپاره کلیر کړم چې که چیرې تاسو نوډ جی ایس زده کول غواړئ لومړنی کار ستاسو لپاره دا دی چې تاسو باید جاوا سکرپټ زده کړئ نو راځو لومړی موضوع په دې باندې کار کوو چې what is Node.js دغه Node.js خپله دی څه شی صحیح ده موږ تاسو جیس په معنا خو تاسو پوهیږئ چې جاوا سکرپټ صحیح ده دغه Node.js دی څه شی ګورئ لومړنی Node.js چې کوم دی a JavaScript runtime environment Node.js موږ تاسو سره صرف څه شی دی یو runtime environment دی د جاوا سکرپټ لپاره صحیح ده یعنی دې مطلب دا دی چې دا د جاوا سکرپټ د رن کولو لپاره یو انوایرمنټ دی نور هیڅ څیز هم نه دی دا موږ تاسو سره that allows JavaScript to run outside the browser دا جاوا سکرپټ ته دغه قابلیت ورکوي چې د براوزر نه باندې څه وکړي خپل دغه پروسس څه شي کړي ترسره کړي یا خپل دغه رننګ څه شي کړي ترسره کړي ګورئ مخکې له دې نه چې موږ تاسو کله جاوا سکرپټ استعمالو هغه به موږ تاسو همیشه په ویب براوزر کې استعمالو صحیح ده یعنی د ویب نه باندې موږ تاسو نشو کولای چې څه وکړو جاوا سکرپټ استعمال کړو اوس یو کس غواړي چې جاوا سکرپټ په باندې د څه شي څخه د ویب براوزر نه استفاده کړي نو د دغه مقصد لپاره موږ تاسو کولای شو د نوډ جی ایس نه څه وکړو استفاده وکړو یو بله خبره چې باید تاسو په یاد وساتئ you must remember is that Node.js is not a programming language Node.js موږ تاسو سره یو پروګرامینګ لینګویج نه دی سمه ده دغه خبره باید ستاسو لپاره کلیر اوسي چې جاوا سکرپټ از ا لینګویج جاوا سکرپټ موږ تاسو سره لینګویج دی Node.js صرف څه شی دی یو رن ټایم انوایرمنټ دی چې موږ تاسو ته اجازه راکوي چې جاوا سکرپټ د ویب سایټ نه باندې استفاده کوو ګورئ لومړنی موضوع دا تاسو زده کوئ چې کله موږ تاسو جاوا سکرپټ رن کوو نو موږ تاسو سره یو انجن اوسي په ویب سایټونو کې چې هغې ته موږ تاسو V8 انجن ویلی شو صحیح ده دغه V8 انجن زموږ تاسو دغه جاوا سکرپټ کوډ څه شی کوي براوزر ته ترانسلیټ کوي یا براوزر ته یې ورکوي چې دغه کوډ دغسې لیکل شوی او دغه کار ترسره کوي یعنې د دغه جاوا سکرپټ کوډ د رن کولو لپاره ویب سایټ د څه شي نه استفاده کوي د V8 انجن نه استفاده کوي تر څو دغه جاوا سکرپټ په کوډ باندې پوه شي نو همدغه V8 که چیرې ته غواړې V8 انجن ته په خپل پی سي کې استفاده کې یعنې په خپل کمپیوټر کې استفاده کې نو د دغه مقصد لپاره موږ تاسو د څه شي نه استفاده کوو موږ تاسو د نوډ جی ایس نه استفاده کوو ګورئ لنډه زه تاسو داسې پوه کړم چې نوډ جی ایس موږ تاسو د دې لپاره استعمالو کله چې موږ تاسو غواړو د جاوا سکرپټ په استعمال سره د یو ویب سایټ بیک انډ جوړ کړو ګورئ له دې نه مخکې چې کوم موږ تاسو کار کوو په جاوا سکرپټ کې هغه ټول موږ تاسو په ډام باندې کار کوو صحیح ده په ډام باندې موږ تاسو کار کوو یعنې زموږ تاسو چې کوم یوزر انټرفیس د ویب سایټ په دې باندې موږ تاسو کار کوو صحیح ده اوس یو کس غواړي په بیک انډ باندې کار وکړي یعنې په ډیټابیس باندې جوړ کړي خپل د ویب سایټ لپاره یو بیک انډ جوړ کړي د خپل ویب سایټ لپاره یو ډیټابیس جوړ کړي د خپل ویب سایټ لپاره او نور پروسیسز چې کوم دي دا اجرا کړي نو د دغه مقصد لپاره موږ تاسو د نوډ جی ایس نه څه کولی شو استفاده کولی شو نو امید چې موضوع به کلیر اوسي ستاسو لپاره ګورئ نوډ جی ایس څه شی دی یو رن ټایم انوایرمنټ دی د دې لپاره استعمالیږي تر څو جاوا سکرپټ د براوزر نه د باندې استفاده کوو نوډ جی ایس د څه لپاره استعمالو تر څو موږ تاسو په څه شي کار وکړو په بیک انډ باندې کار وکړو د ویب په بیک انډ باندې د جاوا سکرپټ په استعمال سره کار وکړو ګورئ نور هم زه تاسو لپاره اسانه کوم ګورئ جاوا سکرپټ بیفور نوډ جی ایس لومړنی موږ تاسو سره جاوا سکرپټ دی چې دا خپله څه شی دی موږ تاسو سره یو پروګرامینګ لینګویج دی صحیح ده دا خبره خو ستاسو لپاره پوره کلیر دی چې دا یو پروګرامینګ لینګویج دی
په براوزر کې چې کله موږ تاسو دای رن کوو دې ته موږ تاسو ټریډیشنل رن ټایم ویلی شو صحیح ده په براوزر کې رن کیږي او په دې کې ټول کار د څه شي اوسي د فرنٹ اند اوسي یعنی بیک اند سره دی بیخي کار نه لري صحیح ده چې په فرنٹ اند کې موږ تاسو سره بټنز دي فارمز او ډوم مانیپولیشن دی یا ډوم دی موږ تاسو سره صحیح ده اوس کچېرې یو کس غواړي د جاوا سکرپټ په استعمال سره د ویب سایټ په بیک اند باندې کار وکړي د ویب سایټ په څه باندې په بیک اند باندې کار وکړي نو هغه حالت کې د دې لپاره ضروره دا دی چې هغه څه وکړي د نوډ جیس غوندې یو رن ټایم انوایرمنټ نه استفاده وکړي نو ګورئ لنډ مقصد دا دی نوډ جیس د یو ویب سایټ د بیک اند د جوړولو لپاره موږ تاسو څه کوو استفاده کوو ګورئ What Node.js changed? Node.js موږ تاسو ته څه تبدیل کړه څه تغیرات یا څه تبدیلونه موږ تاسو ته څه کړ راوستل لومړنۍ خبره د براوزر ده JavaScript runs inside the browser JavaScript څه شي کېږي چې کله رن کېږي هغه د یو ویب براوزر دی یا د براوزر انساید رن کېږي یعنې د براوزر دننه رن کېږي خو د Node.js په استعمال سره JavaScript can run outside the browser د Node.js په استعمال سره JavaScript کولی شي چې د براوزر نه د باندې هم څه شي رن شي including on servers او مهمه خبره پکې دا دی چې سرورو کې هم دی کېدی چې څه کېږي وچلیږي اوس مهمه خبره موږ تاسو سره دلته د سرور دی ګورئ په Node.js کې موږ تاسو څه شی کوو موږ تاسو سره د MongoDB په نوم چې کوم دی MongoDB په نوم موږ تاسو سره یو ډیټابیس مینجمنټ سیستم دی چې د دې په استعمال سره بیا ته کولی شي دا دواړه سره کنیکټ کړي Node.js او MongoDB MongoDB ستا ډیټابیس شو Node.js په استعمال سره چې کوم کارونه تا PHP کې کولی شو همغه کارونه ته کولی شي دلته جوړ کړي یا یعنې د یو ویب سایټ بیک اند ته څه شی کې جوړ کړي دا خو شوه دې موضوع بله موضوع موږ تاسو سره What can we build موږ تاسو د Node.js په استعمال سره څه جوړولی شو لومړنۍ موضوع خو په دې کې د ویب سرورز دی چې موږ تاسو د Node.js په استعمال سره ویب سایټ سرورز موږ تاسو څه کولی شو جوړولی شو receive requests and responses موږ تاسو کولی شو چې send responses ریکوست ترلاسه کو یعنی ویب سرورز کې او ریکوست بیرته څه کو ریکوست په بدل کې ریسپانس هم بیرته سند کو اوس کله موږ تاسو د JavaScript plain JavaScript نه موږ تاسو څه کوو استفاده کوو نو په هغه حالت کې به موږ تاسو څه شی کوو صرف به موږ تاسو زموږ چې کوم فرنټ اینډ په هغې باندې به هم کار کوو بیخي سرور موضوع موږ تاسو سره نه وه خو کله چې موږ تاسو د Node.js نه استفاده کوو نو په هغه حالت کې موږ تاسو سره څه کیدای شي موږ کولی شو چې ویب سرورز جوړ کړو یعنې ریکوست ریسیو هم کړو او بیرته ریکوست سند هم کړو دا خو شوه د ویب سرورز موضوع دویمه موضوع په دې کې د APIs دی چې موږ تاسو کولی شو چې connect applications and services موږ تاسو کولی شئ اپلیکیشن یا سروسز چې کوم دي داسې شی کې سره کنیکټ کړو موږ تاسو کولی شو یو ویدر اپ داسې جوړ کړو چې د هغه د IPA سره وصل اوسي API سره وصل اوسي یا موږ کولی شو د Node.js په استعمال سره خپل API څه شی کو جوړ کړو بله موضوع موږ تاسو سره د authentication دی authentication کې بیا موضوع ټوله د لاګین دی registration دی and sessions دی موږ تاسو سره ګورئ کله چې موږ تاسو د پلین JavaScript نه استفاده کوو نو لاګین خو موږ تاسو نشي کولی ځکه ډیټا به چیرته ساتو موږ تاسو سره داسې ډیټابیس مینجمنټ سیستم نشته دی رجسټریشن به څنګه کوو دا سیشنز به څنګه ترسره کوو نو دغه ټول کارونه اوس موږ تاسو کولی شو د JavaScript په استعمال سره څه کوو ترسره کړو د Node.js په استعمال سره ترسره کړو لاګین سیستم رجسټریشن سیستم سیشنز بله موضوع چې ډیره مهمه موضوع دی هغه د ډیټابیسز دی چې موږ تاسو کولی شو چې ډیټابیس سره خپل دغه JavaScript یا Node.js څه شی کو کنیکټ کو work with application data ته کولی شئ د خپل اپلیکیشن له ډیټا سره هم څه وکړئ کار ترسره کړئ او بله موضوع موږ تاسو سره بیا د ریل ټایم اپس ته کولی شئ ریل ټایم اپ جوړ کړئ چې په هغې کې چیټینګ ترسره کېږي نوټیفیکیشنز ترلاسه کېږي لایف سټریمز پکې ترسره کېږي یعنې ډېر کارونه کوم چې د بیک اینډ مربوطه دي د ډیټابیس مربوطه دي دا ټول موږ تاسو د Node.js په استعمال سره څه کولی شو ترسره کوی شو نو کله چې تاسو JavaScript ختم کړ ستاسو لپاره ښه ریکمنډیشن یا JavaScript مو زده کړی اوس یو پلان د دې لرئ چې بیک اینډ ته کار وکئ نو ښه نه ښه انتخاب ستاسو لپاره Node.js دی صحیح ده
ځکه که چیرې موږ پی ایچ پي ته لاړ شو هغې کې ډېر زاړه میتډس یو لږ سخته هم دی نو نوټ جیس ډېر اسانه هم دی خو هغه وخت کې کله چې تاسو جاوا سکرپټ صحیح زده کړی واوسئ بله خبره چې دا باید ستاسو لپاره زه کلیر کړم چې نوټ جیس او پروګرامینګ لینګویج دا خبره بیخي لرې خبره ده صحیح ده نوټ جیس خپله یو پروګرامینګ لینګویج نه دی ګورئ جاوا سکرپټ چې کوم دی موږ او تاسو سره دا یو پروګرامینګ لینګویج دی کوډ موږ او تاسو په جاوا سکرپټ کې لیکو نوټ جیس صرف څه شی دی موږ او تاسو سره یو رن ټایم انوایرمنټ دی چې موږ او تاسو کولی شو همدغه د جاوا سکرپټ چې کوم کوډ دی د خپل ډیسکټاپ کې یعنی خپل ډیسکټاپ کې رن کړو یعنی د ضرورت موږ او تاسو ونه اوسي چې موږ او تاسو د یو ویب براوزر کې څه کو رن کو used to execute JavaScript outside the browser د JavaScript execution موږ او تاسو کولی شو د دې په استعمال سره د براوزر نه د باندې صحیح ده د براوزر نه موږ او تاسو پیښې د باندې وتلی شو او خپل JavaScript کوډ رن کولی شو چې د دې ډېر کار بیا موږ او تاسو سره په سرورز کې اوسي صحیح ده چې ډېری موږ او تاسو چې کوم هغه کېږي سرورز کې څه شی کېږي ترسره کېږي موږ او تاسو سره ګورئ ما تاسو ته مخکې د V8 انجن خبره وکړه نوټ جیس ان د V8 انجن ګورئ V8 انجن ما تاسو ته موضوع وویلې چې V8 څه شی اوسي په ویب براوزرز کې اوسي د JavaScript کوډ د ایگزیکیوټ کولو لپاره اوس خبره ده د JavaScript کوډ یور سورس کوډ JavaScript فرض کې دا ستاسو JavaScript کوډ دی یعنی ستاسو سورس کوډ دی او دا V8 انجن دی دا څه کوي ایگزیکیوټس JavaScript څه شی کوي ایگزیکیوټ کوي خو چیرته ایگزیکیوټ کوي په یو ویب براوزر کې د ننه یې درته څه کوي ایگزیکیوټ کوي یعنی د ویب براوزر نه د باندې V8 انجن ستا کار نه کوي کار کوي خو کله چې نوټ جیس سره یو ځای اوسي بل نوټ جیس دی اوس موږ او تاسو سره provides the runtime environment زموږ او تاسو لپاره یو داسې runtime environment جوړوی شي چې د ویب سایټ نه باندې موږ او تاسو خپل دغه JavaScript کوډ رن کړو او اپلیکیشن زموږ او تاسو یور سرور او بیک اند اپلیکیشن زموږ او تاسو شی اوسي زموږ او تاسو سرور دی او زموږ او تاسو بیک اند دی نو امید چې دا موضوعات خو به مو اخیستي اوسي اوس اخرنۍ موضوع موږ او تاسو سره دا دی وای نوټ جیس ولې نوټ جیس انتخاب کو بل اپشن هم موږ او تاسو سره شته موږ او تاسو کولی شو پی ایچ پی ورسره سکیول مای سکیول ورسره لاراول زده کو هغه هم ښه انتخاب دی نو ولې نوټ جیس باید موږ او تاسو انتخاب کو لومړنۍ خبره په دې کې دا دی چې use JavaScript for both front end and back end ته کولی شي چې همدغه یو JavaScript زده کړې او په دې کې ته کولی شي بیا خپل فرنٹ اینڈ او بیک اینڈ دواړه په همدغه JavaScript کې څه کې جوړ کړې نو دې ضرورت نشته چې ته مختلفه پروګرامینګ لینګویجز زده کړې اوس که پی ایچ پي ته ځې بیا موږ او تاسو سره کوډ بدلیږي سیستم بدلیږي ټول کارونه موږ او تاسو سره بدلیږي نو JavaScript یو ټایم زده کوي فرنٹ اینډ هم جوړ کوي پکې او بیک اینډ هم جوړ کوي لومړنۍ فایده خو دا شوه دویمه فایده موږ او تاسو سره دا دی چې fast and efficient for many IO operations ګورئ موږ او تاسو سره دا چې کوم دی نوټ جیس ډېر efficient دی او فاسټ هم دی ډېر تیز کار کوي صحیح ده د ډېر IO operations لپاره موږ او تاسو سره دی چې دی ډېر efficient دی او ډېر فاسټ کار هم کوي تیز کار کوي صحیح ده که پی ایچ پي ته راشو پی ایچ پي هم فاسټ کار کوي خو دومره نه صحیح ده بله موضوع موږ او تاسو سره لارج ایکوسیسټم through NPM د دې چې کوم ایکوسیسټم دی دی هم ډېر یعنی قوي دی صحیح ده ایکوسیسټم یې ډېر څه شی دی قوي دی د NPM استعمال کوي صحیح ده چې په دې موضوع موږ او تاسو وروسته کار کوو که چیرې بیا موږ او تاسو ریاکټ کورس ویلی نو په NPM او NPX باندې موږ او تاسو پوره کار کوو چې NPM څه شی دی او NPX موږ او تاسو سره څه شی دی او څنګه کار کوي بل فایده په دې کې دا دی strong choice for IPS ته د IPS لپاره هم چې دی ډېر قوي choice لري یعنی د نوټ جیس لپاره ډېر قوي او ښه APIs چې کوم دي جوړ شوي دي ویب سرورز ته کولی شي په دې کې جوړ کړي فل سټیک اپلیکیشنز په دې کې جوړ کړي نو ډېر چوایسز موږ او تاسو سره شته ډېرې فایدې شته د نوټ جیس د زده کولو صرف موضوع پکې دا دی چې تاسو باید JavaScript زده اوسئ کوشش وکړئ که دا JavaScript مو زده نه اوسي نو لومړی لاړ شئ JavaScript فل کورس وګورئ زما چې کوم دی هغې نه وروسته تاسو بیا نوټ جیس کولی شئ زده کړئ اخرنۍ موضوع
د براوزر جاواسکرپټ ورسز نوډ جاواسکرپټ صحیح ده یا نوډ جیس ګورئ په براوزر جاواسکرپټ کې ته څه شی کوي هر څه ستا رن کیږي رنز ان ا براوزر ستا کوډ هر څه دی رن کیږي په یو براوزر کې works with DOM د DOM سره کار کوي صحیح ده دا موضوع ده interacts with HTML او CSS دا چې کوي انټراکشن د دې ټول د HTML او CSS سره کېدای شي او commonly used for front end کچېرې ته په براوزر کې جاواسکرپټ استعمالوي نو commonly دا د فرنٹ end لپاره استعمالیږي اوس د Node.js موضوع موږ تاسو سره بیا څه دی runs outside the browser د براوزر نه د باندې د څه کېږي رن کېږي یعنی ستا فول ډیټابیس سیستم په دې کې جوړوای شي نور ډېر کارونه موږ تاسو تر سره کوی شو works with files and servers ته کوی شي فایلونو سره او سرور سره هم څه وکړي په دې کې کار وکړي connects to databases ته کوی شي ډیټابیس سره هم کنیکټ شي لکه څنګه چې تاسو ما مخکې ویل چې موږ تاسو د کوم ډیټابیس مونګو ډي بي سره موږ تاسو څه کوی شو دی کنیکټ کولای شو صحیح ده چې بیا هیڅ مشکل موږ تاسو سره ونه وسی او commonly used for backend Node.js موږ تاسو د backend لپاره څه کوو استعمالو دغه موږ تاسو سره څه دي فرقونه دي د جاواسکرپټ براوزر او Node.js یو لنډ شانتي روډ ماپ د دې کورس لپاره تاسو در کوم لمړنۍ انټروډکشن خو موږ تاسو د Node.js څخه تر سره کړ from beginner to real world project صحیح ده د beginner نه تاسو ځای real world projects انټروډکشن خو ډن شو دویم درس به موږ تاسو په انسټالیشن باندې اوس چې په دې باندې به هم کار وکړو بیا به موږ تاسو په npm او packages باندې به موږ تاسو کار وکړو بیا به په modules باندې کار وکړو فایل سیستم باندې به کار وکړو http سرورز باندې به موږ تاسو کار وکړو همداسې express.js باندې دا یو له مهم موضوعات څخه دی او پر REST APIs باندې به هم موږ تاسو کار کوو په نه هم دا خو تاسو داسې فکر ونه کوئ چې ټول زموږ د استاد کلاس په 12 لیکچرو کې ختمیږي Node.js یو ډېر لوی موضوع دی صحیح ده له دې نه وروسته به موږ تاسو په authentication باندې کار کوو پروجیکټ سټرکچر باندې به کار کوو او په اینډ کې به موږ تاسو د Node.js دوه ریل پروجیکټس باندې به موږ تاسو کار کوو ان شاء الله او lesson 1 key takeaways ګورئ د lesson 1 لپاره تاسو له هغه چې دی مهمه خبره چې تاسو باید په دې درس کې زده کړي اوسئ اول خو دا دی ګورئ چې JavaScript is a programming language JavaScript موږ تاسو سره یو programming language دی او Node.js څه دی یو رن ټایم انوایرنمنت دی تاسو داسې فکر ونه کړئ چې Node.js موږ تاسو سره یو جدا programming language دی صحیح ده او درېیمه موضوع Node.js lets JavaScript run outside the browser Node.js څه کوي موږ تاسو سره JavaScript ته دغه قابلیت ورکوي چې د براوزر نه د باندې کار وکړي دغه موضوع ده ټوله نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي انشاءالله نوی درس به یا روان درس به زموږ ستاسو په انسټالینګ Node.js باندې واوسي تر بیا د خدای په امان ښه وخت